نن ویډیو کې به ان شاء الله موږ تاسو ته د ماس جوړول په خپل کور کې په انتهایی اسان کې مت سره خیو خورا پاکستان کې څومره هم بهترین بهترین درزیان دي هغو ته زه رول کوم چې هغه خپل کور چې کوم دی د خلکو د ښېګړې وزریه وګرځوي په نن سبا چې کوم بد حالات دي په دې کې او هغو خپلو دوکانونو کې چې کوم دی زیات نه زیات مسکونه جوړ کړي سره چې کوم په محلو کې یا په کلو کې چې کوم د غریبانو خلکو کوم بچی دي هغو ته د شی فری ورورسي د غریب بچی هغه دې بیماري په ذریع سره د ماسک په نشتوالي په وجه نه هغه چېرته هغه ته نقصان ونه رسېږي. ماسک جوړول چې کوم دی یوه اسانه طریقه دی، دا یو ربر دی، دا بالکل مارکیټ کې نه ملېږي. نه دې دپاره مو چې کوم عام یو کپړه دی راخت دی ربرین راخت هغه نه مو نری نری تسمه کې جوړې کړې دي. هغه څه کومه لمبۍ دی، مطلب یو غوږ نه بل غوږ پرې هغه مو سره تقریبا چھ انچ نو نے ساڑھے ست پڑے مختلف سائز انسانوں دو پارا وڑو بچوں دو پارا ادی سائز وڑو کے وٹ کی دیشی اور دن علاوہ ادی تکم صحیح دی پانچ انچ رسی ڈبل سائز کی مجھے جڑو نہ دب ہم بارہ جڑو اور بارہ بے تکم نمو پر مینس کی رمو تک استری کو اور ڈبل پردے والا موز تکم دے آگاہ مجھے ماسک پہ هغه تیار شولو او د ماسک کوم اصول دی د هغه په مطابق تیار شولو او انتهایی کم قیمت باندې تیار شولو استعمال کوم دی هغه به ان شاء الله عام جوړو. بیل مهرباني کرونا سے بچنا مشکل نہیں ناممکن ہے. ارے یہ کیا انہوں نے تو ماسک لگا لیے اور دور دور سے بات کر رہے ہیں.